بسم الله الرحمن الرحیم. زه محمد امیر اورکزی او تاسو ګورئ سنو پښتونخوا په دا مهال موجود یو قبایلي ضلع اورکزو میشتو مېلې کې چېرته کې چې خلک لګیا دي خپلو ځانونو لپاره او خپلو بچو لپاره د اختره تیاریانې کوي. د سره سره موږ خبره وکړو د اورکزو نورو بازارونو کلایه پیروزخیل هغه کې هم خلک ګڼ شمېر کې راوتلي دي اختره تیاریانې کوي. دلته کې محکمي کوم خلک دي هغو سره به د حوالې سره اختر تیاریانو حوالې سره او کوم موجوده صورتحال د هغه حوالې سره به خبرې اترې کوو. موږ سره اوسو. میشتو مېلې کې تاسو خپله کسو ډېر زیات رش دی او خلک د اختر والا بس تیاریانو کې مصروف دي او چوکڅه خالي د دې ورځې لږ بارانونه و دي وجې نه لږ غونې بس نن ډېر زیات رش دی. هغه طرف ته څه لاړو غوښې ورته لاړو نو هغه باندې خو بې انتها رش و بلکل سر هغه میلویدام نه خو داسې څه کوم دوکان ته ورشئ څه کوم شي نه تپوس کوي بس ډېر په مشکل سره میلوي. الله وبرکاتو. قدرمنو اورېدونکو نن موږ سره د ملګري راغلي دي میشتو مېلې ته او الحمدلله میشتو مېلې کې نن ډېر غټ رش پچ دی د اختر والا مېلې ریپوز دی او سبا ته به انشاءالله اختر وي او ښه ښکلی ترتیب روان دی او په سم د وجې لږ بس حالات داسې ګډوډ دي نور الحمدلله ښه ښکلی پروګرام سیټ دی او خلک هم ښه ډېر ورته راځي او ډېر رش دی ورکې او خلک راغلي ښه په دغه سره پوه شي خپلو بچیانو د شاپینګ دپاره او کپړې او د یو شی بل شی او ځانو دپاره خو رډي پروګرام یې روان کړی ماشاءالله. او ماشاءالله ښه شاپینګ روان دی کثیر تعداد کې خلک راغلي دي خو بارانه وجې نه لغونې هغه متاثره شوی دی خلک نه راوځي مسلسل 3 ورځې شوي باران شروع دی او دا سبا اختر دی او بیا ماشاءالله کثیر تعداد کې شاپینګ ته خلک راځي او ښه شاپینګ کوي.